دا خیبر پختونخوا یو طاقتور بزرگ او حکمران احمد خان یوسفزی د تاریخ ماهرینو نیز یو ډیر خاص کس او احمد خان یوسفزی په کال 1400 کې د افغانستان هر کندهار کې پیدا شو. د احمد خان د پلار نوم سردار ملک سلطان شاه او دنیا کم عمره قومي مشر او جنرال او ملک احمد خان یوسفزی تر شیر زمان شاه چې د یوسفزی قبیله مشر او سردار او دا خیبر پختونخوا ولی خان پختون استاد پرخات علی خاور لیکي چې ملک احمد خان د مغولو البیک په مشرۍ کې د کندهار ښار نه په هجرت کولو مجبور شو. پرخات علی استاد مخکې لیکي چې مغولو د یو سازش تر مخه یوسفزی قبیلې څخه خلک په کابل ښار کې قتل کړ او سې د کابل ښار نه وویستل. نو پختون قوم د ملک احمد خان په مشرۍ کې د پختونخوا په بیلابیلو سیمو کې آباد شو. استاد علی خاور مخکې لیکي چې په کال 1400 کې یوسفزی او ګنګیانو قبیلې ترمنځ د یو ښځې په سر جګړه وکړې شوه چې په دې کې البیک د ګنګیانو سره ودرېدو. په دې جګړه کې د یوسفزی قبیلې 200 خلک شهیدان کړی شول او ملک احمد خان گرفتار کړی شو. د دې نفس د ملک احمد خان تره ملک سلیمان البیک ته درخواست وکړو چې ملک احمد خان نخا کې او په بدله کې ما گرفتار کې، چې دا غې نفس ملک احمد خان نخا کړی شو او په بدله کې د ملک احمد خان تره ملک سلیمان گرفتار کړی شو او فس دا غې نه شهید کړی شو. په دغې وخت کې ملک احمد خان په جلال آباد کې و او فس د جلال آباد نه د سوات فلوري روان شو. چې دلته راغلو نو د لزاک قبیلې په دوابه کې د اوسېدو لپاره ځای ورکړو. ملک احمد خان د وخت وخت سره د خپلې قبیلې یو ځای کېدو کوزشونه خم شروع کړل. په کال 1510 کې ملک احمد خان د ملکنډ فور علاقه فتح کړه او د سوات په طرف روان شو. کال 1515 کې د ملکنډ علاقه تانه کې د یوسفزی قبیلې او د سوات ترمنځ جنګ ونښلېدو چې په دې کې سلطان اویس سواتی ته ماتې ورکړو او یوسفزی قبیلې سوات هم قبضه کړو. استاد علی فرخات مخکې لیکي چې د ټولو نه لوی کارنامه کمه چې ملک احمد خان کړې وه هغه دا ده چې د پښتونخوا ریاست اعلان وکړو. په 1520 کې ملک احمد خان د پښتونخوا ریاست اعلان وکړو. د پښتونخوا په هغه وخت ریاست کې سوابه، مردان، هشتنګر، ملکنډ، سوات، بونیر او باجوړ شامل وو. ریاست ته د یوسفزی په ځای د پښتونخوا نوم ورکړی شو. افغانستان کې چې څومره قبیلې وې د هغې نه به لږ لږ خلک راتلل او دلته به خلکو ورته ځای ورکو او آباد کیدل به. د دې مقصد دا و چې د پښتونخوا انحصار په افغانستان باندې وي. نورالامین یوسفزی مطابق ملک احمد خان په دې خبره یقین ساتلو چې د بادشاهیت غونتې اختیار یو خاندان سره وي. نورالامین یوسفزی مخکې لیکي چې ملک احمد خان د مرګ نه مخکې ګجو خان د خپل قوم رهبر او مشر جوړول غوښتل. ګجو خان د پښتنو په تاریخ کې یو ډیر ښه او تعلیم یافته مشر یادیږي. احمد خان د شهملي سره په دې حواله مشوره وکړه چې ګجو خان ډیر بهادر او نر دی. چې کله ګجو خان سره په دې خلکه خبر وشوه نو ګجو خان وویل چې زه نه غواړم چې ستا په ژوندانه دې زه مشر شم. په کال 1513 کې چې کله احمد خان یوسفزی د دې فانی دنیا نه لاړو نو د هغې نفس جرګه راوغوښتلې شوه او په جمهوري طریقې سره ګجو خان د پښتنو نوی مشر او رهبر جوړ شو. د ملک ګجو خان په مشرۍ کې د پښتنو ریاست نور هم لوی شو.